که ته په خپل مال په نورو ځان ښیې او کبر کې خلک کم ګڼي ته اصلي فقیر یې. که ته په خپل علم باندې په نورو باندې د جاهلانو ګمان کې او د جاهلانو خطاب ورته کې اصلا ته عالم نه یې. ځکه علما وایي چې من قال انا عالم فهو جاهل. څوک چې وایي زه پوهېږم هغه جاهل دی. او کوم مقام چې ته لرې که په هغې باندې په نورو باندې ځان ښیې او خپله تعالی په خلکو منې ته ضعیف یې، ته پیاوړی نه یې، ته قوي نه یې. علم مالداري او د هر څه که ته متوازی نه کي، که ته مات نه کي، شکسته انسان در نه جوړ نه کي، پوه شه چې دا هر څه ستا په تاوان دي. اصلي تاوان کوونکی ته یې. هغوی چې واقعي او څه لري تواضع لري. رښتینی عالم عاجزه وي، رښتینی مالداره شکسته وي، کبر نه کوي. الله پاک څه فرمایلی؟ ولا تسعر خدك للناس. خلکو نه مخ ماړوه، خلکو سره سپک چلند مه کوه، خلکو ته کم نظر مه کوه چې ټول درته خبرې کوي او تا ځان داسې نیولی چې خان صاحب ناست دی. څومره چې ته تواضع کوي همدومره دی الله پاک د خلکو منځ کې لوړوي. چې څومره متکبره کېږي الله پاک دې ټیټوي، مقام دې راښکته کوي او دې ته دې مجبوره کوي خلکو په مخ کې هیڅ مخ ونه لري. سلام علیکم.